روان شو اذا انتم تخناسا بتاسو روزه طول په مخ راوړي ولو من في السماوات والارض كل له قانتون یمه چات مانو پدمکو کی دی ټول لالا پار کول کی بما یراد منه چې کوم الله د دینه مرادی اغا تخلف د مراد د اراده نشرات وليبدأ الخلق ثم يعيده تعالى ابتداء کی د خلق او بیا اعاده کی نو علی دا پدا آسان ده خدای ته اعاده ابتدا دوړ یو شان دی او قانون دا د چې عادل آسان نه ابتدا ګرانه وله المثل الاعلى خدای له صفات اعلی فی السماوات والارض پاسمانو کې پدمکو کې دا ټول ممکنات کی دا اللہ دا وجود مظاہر دی منت و عارضی ذاتی وجودیم مشبکہ مشکاتی وجودیم سفیان ذکر ہوئی ما ایسا اللہ ورأیت اللہ قبلہو ما ایسا اللہ ورأیت اللہ بعدہو ما اللہ ورأیت اللہ معہو ایسا علم اللہ میں تمخیلی دلے دے اللہ میں رسول اللہ میں ارسلی دلے دے دا سدی دا دلائل دی کہنا وہ العزیز الحکیم اللہ صاحب دا عزت تے او حکیم دے صاحب دا حکمت تے ارکار کی دا اللہ حکمت تے رکو شروع کی گی دا سورہ رومنا دا دیرو کو مخ کی سرا دا ربط مناسبت تے مخ کے بیانو دا دلائل دا توحید او دا ابطال دا شرک عدلتوں بیان دا توحید او دا ابطال دا شرک پر صورت تا مثال کے کان فیما قبلو بیان دلائل التوحید و ابطال الشرک وهنا بین التوحید ابطال الشرک بصورت المثال ددی رکو خلاصہ بیان اصول الغلبت دا بیان دے دو اصول دا غلبے وی سمانیتن دا تدی دی رکو کے دا دیرشم آیات نا تر ات دیرشم پوری دا اصول دا غلبی دی انابت اللہ یو تقوی اقام الصلاة ایتاء ذوی القربا والمساکین وامن السبیل توحید عدم تفریق دا سو اصول دا غلبی دی دلتا اجمالاً دا ذکر کی اور تفصیل بیڑوان دی راجی بل پدی کے داد کہ بسط الرزق و تضیقہ فی قبضۃ قدرت اللہ تعالی دا رزق تنگی دا رزق فراخی دا دا اللہ پا قبضہ قدرت کے دا وَأَنَّ مَدَارَ ثواب الاعمال بالنیت مدار دا ثواب دا اعمالو دا پنیت بانے دے انما الاعمال بالنیات ثواب دا اعمالو مدار دا ثواب دا اعمالو دا پنیتونو بانے دے بل پدی کے بیان دا ترہیب دا قنوت نا نومیدی بنا کہ دا اللہ دا رحمت بسم اللہ الرحمن الرحیم ضرب لکم مثلا من انفسکم بیانی تاسو دا پار اللہ مثال دا نفسون استاسونا هل لکم مما ملکت ایمانکم من شرکاء فیما رزقناکم ایا استد تاسو لرا داغنا چ مالکان خلاسون استاسو مروین امین جدی دا شریکان ما رزقناکم کی چستاسو دی رزق برابری فانتم فی سواء تاس بدی کے برابر ہے مالک و مملوک دا پیس کے برابر نہیں خوراک کے فرقی جامع کے فرقی عرض کے فرق دخانو دنو کرانو یوشان خوراکی جدا جدا دستوگن زیکیم فرقی عرض کے فرقی فانتم فیہ سواء تاس بدی کے برابر ہے تخافونهم یریگئی لدوینا کخیفتکم انفسکم پشان دیستاتو دخپل نفسون نے دخپل امثالونا لکسنگ اصیل داسیل نیریگی سڑے دخپل نہیں یریگی نہیں یریگی کذالک نفصل آیت لقوم یعقلون
دا لبیانو تفصیل د آیاتونو دا قوم د پاره چې ګوره پویږي ګوره عقل مند د پاره. بل اتبع الذين ظلموا اهواءهم بغیر علم، بلکہ تابعا کسان چې ظلم کړي دي د څه تابع د خواهشاتو عباد الهوا دي بغیر د علمنا. فمن يهدي من اضل الله، سوق به هدایتو کی موصل هغه چا د پاره چې الله بیلار کړي، او معلوم من ناصرین نه به دی له امداد کوونکی. هغه اصول د غلبه او ذکر کوي. فاقم وجهك للدين حنيفا، پس ادروا ذات فل د دین د پاره د دین تابع شه، په دا حال کې چې مایل د باطل نه حق ده. فطرت الله التي فطر الناس عليها، لازم نه فطرت د الله چې الله مخلوق پیدا کړی دی چې دین اسلام دی. لا تبدیل لخلق الله، نشتر بدلول د پاره د الله د مخلوق، سو کې بدلول نشي، خدای به بدلی. ذالک الدین القیم ولكن اکثر الناس لا يعلمون، دا قیم او استوار دین دی لیکن اکثر د خلقونه پوهیږي نه. منیبین الیہ، چې انابت کون کے اللہ تا، دا بلد کامیابی دلیل شو. علب کامیابی علب غالبی چې انابت اللہ در کے موجود بھی. واتقوه، او یریږئ دا اللہ نا، دا التفات سے دا غیبت نا خطاب تا. واقیموا الصلاة، بل منذ دروئے بل اصول غلبی دادے. ولا تکونوا من المشرکین، نہ مشرکین نہ مکے گئے. من الذین فرقوا دینہم، داغا چانا تفریق پا دین کے اصول کے تفریق کرے دے. وکانوا شیعاء، دی ڈلے ڈلے. کل حزب بما لدیہم فرحون، ہر ڈلا پاغا چی دی سرکم دی خوشحالی دنیا، ارسو پخپل لار خوشحالی. کس نگویت که دوغی من ترشس لے کر انداز چشیدہ میں گیرن. وَإِذَا مَسَّ النَّاسَ ضُرٌّ، چکل مس کی خلق لر ضرر تکلیف ور باندې راشي، دعوا ربهم، دی بلی رب منیبین علاجی کی دن کے اللہ تا خدایا خیر کے. ثم اذا ذاقهم منه رحمتا، پس چکل اسکی پدی میں خپل جان رحمت. اذا فریق منهم بربهم یشرکون، ناصب فرقد دین درب سر شریک پیدا کی. لام دا عاقبت لیکفروا بما آتیناہم، کہ دی کفر کی پاغت موت ور کر دے. فتمتعوا، بھائی زنف اخلے. فسوف تعلمون، تازب پوشے پخپل انجام. ام انزلنا علیہم سلطانا، یا معنی کہ بدی بانی سے سلطان، سے حجت، سے دلیل. فیتکلموا، کہ دغا سلطان و دلیل خبری کی تکلم دلالتن، داغا دا نطق دلالت نہ دے. الحال ناطقتن، داغا نطق دا دلالت دا چے دے تکلم دا دلالت دے. بما کان بی شرکون، پائی چیزوں سر شریک پیدا کو. وَإِذَا ذَقْنَا النَّاسَ رَحْمَةً فَرِحُوا بِهَا، کلا حلم اسعو رحمت دی پا خوشحالی کی باران پیوشی. وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ، دعو المصیبت بما قدم ایدیہم، پائی چے مگی رسول دی اذا هم یقنتون، ناسا پا دین امید دا اللہ دا رحمت. اولم يرون الفرق لمن يشاء ويقدر، دی نگوری دی خبر چا اللہ فراخیری چالے ارادی فراخائے انی چالے ارادی اندازہ کولو. ان فی ذالک لآیۃ لقوم یؤمنون، بشک دی مذکور کا الامیر دا قوم دا پارا چی ایمان روڑی، با ایمانو دا پارا نا. دانور اصول غلبی کی. فآت ذا القربى حق والمسکین، ورک صاحبانو دا خپل ولایتا حق دا گئی، اور مسکین تا حق داغ ورکا، وابن السبیل مسافر تا حق ورکا. ذالک خل الذین یریدون وجه اللہ، دا مذکور غرض آچار پاس کی ارادہ لی دا اللہ دا رضا. اولیکم المفلحون، دا کسان کی دی دا کامیاب دی. ماتے تم من ربن، اج تاس ورکوئے دا سزیاتی نا پیرادہ دا زیاتی. لیربو فی اموال الناس، دی دا پار چی زیاتیو کی پمالون دا خلقوں کے. فلا يربو عند اللہ، نہ زیادتی کی گی پنیز دا اللہ بانی. ایوتی شیئن،
لوتا له اکثر من ذالک یو شی چاله ورکی چې دین را ډیر بیا راک دې ته نوم د ربا کې خود اے هدیتن او صدقتن دلته ډکه کینی د بل په 2 روپے ورکی شی ډیر پوری په دې اراده چې اراده ته بیا ځان بدکاری نو مردان پیسې په دما په ورکی دا غریبا شولا د مردان کرایه ورکی چې په خور ته روان یې یاره په خور کرایه بده ورکی اخو 15 روپے دا دالیر بوفیا اموال الناس دا خود معنا دي وما تیتم من زکاتن ای تاسو ور کوي د صدقینا تريدون وجه الله اراده د الله د رضا لره فولیکم المضعفون دا کسان چې دي د دوچندي حاصلون کی دي دلته به التفات راغې د خطابنا غیبت تا الله الذي خلقکم پای چاته پیدا کړی ثم رزقکم بیا تعالی رزق درکې ثم یمیتکم بیا سمودا پت مره وجنی ثم یحیی بیا به جمع کوي هل من شرکاکم ما بین ذالکم من شی ایا په شریکان استادو کې سوګدا سیدا کارونه کولې شي نشي کولې سبحانه وتعالى ما یشرکون پاکی د الله د شریکانو نه برتر دی داغنا چې دي شریکان پیدا کړي الله سره دا پنځم رکوع شروع کیږي د سوره روم نه د دې رکوع ما قبل سره د ربط مناسبت ته مخکې بیانو د دلایل توحید او دلته بیان د عاقبت ته مشرک دی او عاقبت د نور معاصی دی کان فی ما قبلو بیان دلائل التوحید ونو بیان العاقبت للشرک وسائر المعاصی د دې رکوع خلاصہ موجب فساد البر والبحر اعمال المخلوقات موجب د فساد د بر او د بحر اعمال سیئه د مخلوقات دي فاذا حصلت الغلبة للمسلمين فلا بد ان يزيلوا تلك المنكرات چې کله غلبه د مسلمانانو راشي اقتدار راشي نو دی با ازاله کوي د دغه منکراتو بے پرگیری با ختم کی سودخوری با ختم کی راهزنی با ختم کی غلاګانی با ختم کی سنیماګانی با ختم کی افغانستان والے چې اقتدار راغی نو بس پرده شولا زنانه بے پردې لوسه نشي ګرځې دي قندار کې لوی سنیما او غیر وانه کړی دا مخبل اور تر لوی میدان پاغي کې دي کې لوی سنیما وا غیر وانه کړی فوټوګان پکې نشيسته د افغانستان په اخبار کې به فوټو نویني کشوراګانی پکې فوټو چې دی دانی ټول منکرات چې کوم نه هغه ختم کړ دا به د دې فریضه وی چې منکرات به ختمي و بیان التوحید والرسالت بل پک بیان توحید او د رسالت او تذکیر بایام الله تعالی او پند پیام د الله او تذکیر بآلاء الله وان موت القلوب لا يسمعون سماع اجابه وقبول کم چې موت القلوب دی اغی سما د اجابت او د قبول باندې ناوري وان السمع في الحقيقه هو سمع اجابه وقبول لا غيره سمع فقط کې سمع د اجابت او قبول دا تشبه د ظاهر غوګونو اوریدل ندي فقط بس دغه نه دا دې ته سمع نشي ویلي ظهر الفساد في البر والبحر ظاهر شه د فساد پوچو پلمده کې وچه کې فساد دادے باران نه کیږي قحط راشي غلی کمی شي دریاب کې داد چې باران نه کین ملغلرم کمی پیدا کی دامه دس باران د ساس کو نه پیدا کی ار الاحسان عند الحر دینا وعند القن منقصة وضما كقطر صار في الاصداف درا وفي شدق الافاعي صار سما دغه ساس کې پسیپای کې ملغلر شي او د خمار پوخکی کی ظاهر قاتل شي په سبب د کسب د خلق سره ليذيقهم بعض الذي عملوا
چې اوسه کې دی باندې بعض هغه چې دی عمل کړی دی یعنی جزا دا بعض په دنیا کې لازم دې لپاره چې دی واپس آن چې ادبر تو الظلمات غم آن زبے باقی و گستاخی استہم غم جو ازود استغفار کن غم بامر خالق آمد کار کن قل سیرو فی الارض سیر کے سیر دا عبرت و دا نصیحت فانظروا کیف کان عاقبۃ من قبل دا تذکیر بیام اللہ اگورے تاسو چې څنګه انجام دا کسانو چې امخ کې د تاسو نو کان اکثر مشرکین اکثر مشرکانو نو انجام تباہی شولا فاقم وجهک للدین القیم ادر وذات پل د دین استوار د پارا من قبیت یوم لا مرد له من الله چرا چې دا سر چې لرت کول د الله ترنی چې بیان واپس کیږي یوم یصدعون په دغه ورځ باندې بدی متفرقی سوک با جنت تجی سوک با دوزخ تجی یتفرقون بعد الحساب من کفر فعلی کفرہو سوک چی کفر کی دبانی وبال دا کفر دے علا دا پار ضرر دے من عمل صالحا الانفم یمہدون سوک چی عمل کی صالح زان دا پار تیارے کی خوم زان سر دی بدوم زان سر دی لام دا قبت تے لیجی الذین آمنوا وعملوا الصالحات من فضلہ دې د پاره چې جزا ورکړي الله هغه کسان ته چې مؤمنان د عمل کې صالحاتو د فضل خپلنا چا ثواب دی دې چې ثواب د الله فضل دی عقاب عدل دی په خدای دې چې حق نشته انه لا يحب الكافرين الله نه خو کافران معنا لا يصيبهم دې له ثواب نور کی مناتی باز علامه خدا نه يرسل الرياح مبشرات چې لیږي بادونه خوش خبری ورکوونکي د باران د پاره دا مانا کے لیے تو بشروش ولیزیقکم اچوسکی پتاز میں نحم در رحمت پلنا ولتیل فلکو بی امرہی اجارش کشتے پا امر دا اللہ سرام ولتبتن فلی فضل اللہ چی رزق دے دریاب کے اخکارو کہے تجارتی سامان پہ گراؤ رہے ولعلکم تشکرون اتا شکریہ ادا کہے ولق ارسلنا من قبلک رسلا الى قومہم تیلی گلیو ما فخواستانا رسول صاحبان دا عدد کثیرہ دا آیات و عظامو الى قومی اخپلتا فجاؤهم بالبینات ایراتو کل دیتا موجات سرا فکذبوهم اغی تکذیبکو فانتقمنا من الذین اجرمو میں انتقام آکساننا چا مجرمانو وکان حقا علینا نصر المؤمنین حق پا منگان کے امداد دا مومنان دیتا حق تفضلی وی حقا ننجي المؤمنين حقا نصر المؤمنين اللہ یرسل رہا نور دے توحید ذکر کی پاکر بغد آتے چلی کی بادونا فتصیر صحابن بارنگ اختکی دا وریز فس فیب ستو فی سما خورائی کی پاسمان گے کہ فیچ سنگے خو خی گرا یا سرا یا سپینا یا تورا قسمہ قسم ورزی دی وجہ کے صفن اگر دیلر ٹوٹے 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 راشی او یوزائی شی فوت خیخ من خلاله ویدی متبان چی روی دمین دورزنا فیضا صاحب من یشاو من عباده اور رسولی پدی سای چی ارادی دا بندگان اقفلنا ازام یستبشرون ناسا پدی خزابیل سلکی باران شک خیری وَإِن كَانُوا مِن قَبْلِ زَلَائِهِم مِن قَبْلِ لَمُبْلِسِينَ او شان دادے ان پا مانا قد سرے تاقید سرو دی پخوال دین چنالشو بدی باندے پخوال بیا تاقید دے دا من قبلو دا پارا لمبلسین نا امیدو دا اللہ باران نکی گی فانظر الى آثار رحمت اللہ کیف یحیی الارض بعد موتها اگر آثار دا رحمت دا اللہ تا سنگ جم دے کیز مکا پس تمردد مکنا چیو بستد مکلے ان ذالک علم الموتا لکمرد مکا اللہ جم دے کرا دا دلیل دا باس بعد الموت تے بے شک دغا خدے جم دکون کے دا دمڑو وعلا کل شین قدیر لا عرشبان قادر دن وَلَنَرْسَلْنَا رِيحًا فَأَوْلِي گمنگا یو بات فَرَوْهُ مُصْفَرًا عام چیری ذکر چی نو دا عذاب چکم دے اغا ریح چی جمع ذکر چی دا داغا چک دے دا خوش خبرے گئی نو کولی گم یو بات فَرَوْهُ مُصْفَرًا اوینی دی کروندی خپل لرزیارا اغیبانی گرم باد راشی دا اگلو پی راشی فصلو سوزی لَزَلُّوا مِن بَعْدِهِ يَكْفُرُونَ اگئی پردی دینا دی کفر کئی دا اللہ دا نعمتنو ناشکری کی
فإنك لا تسمع الموتى. نو دا خلق چې دی خبر اورینا دا موت القلوب دی تنشور والکر مړوتا ولا تسمع الدعاء نشور قانون ته دعای ذا ولو مدبرین کله وګرځي شاګردون کی قرینه پیدا ده او مان ته بهاد العمی نه تعداد کون کرندو تا اندلاتم د گمراهی د دینا انتم الا ما یؤمن بآیاتنا تاورول کې ایمان د ماتونو وروړي سما د اجابت او د قبول فهم مسلمون دی منقاد حکم د الله تعالی. دا شپږم رکوع شروع کیږي د سوره روم نه. د دې رکوع مخکې سره د عربت مناسبت ته کان فيما قبل بیان دلائل التوحید و بیان سم القلوب و عم القلوب. مخکې بیان دلائل التوحید او بیان د سم القلوب و عم القلوب چې ډونه امران د دې او چې کم دین ورونه قانون دي دړه وګونه کانه دي دړه سترګې رندي دي انا اذن بلال دلائل التوحید دلتم بیان دلائل التوحید دي و بیان ذوی البصائر چې کم د بینایه خوندان دي. فإن الناس على انواع خلق سو قسمه دي ذو بصارت و بصیرت. یو د بصارت خوندي نظرم لګي او بصیرتم پکې بل ذو بصارت بلا بصیرت نظر لګي خو بصیرت نه باطنی بصیرت نه بل ذو بصیرت و بلا بصارت پستر کو معذور ای خو بصیرت وی ځنه نابینا علماء تیر شوی دي قاریان تیر شوی دي لوی مفتیانم تی دا بن باز چې کوم دا وګوره نابینا هو څومره معلومات ورته زبردست حافظه و نو هغه چې د بینایی نه دسترګو خو بصیرت وی ابل اخص المرتبه کې ملا بصارت ولا بصیرت له پستر ګورون او بصیرت هم دني د زستر ګمړن دي ظاهرم ظاهر کې مپیږي دي او اندرون کې مپیږي دي دا د ټول نه لاندې مرتبه ده. وذالک اخبث المنازل دا ډیره لاندې مرتبه ده لکاول اشرف المنازل دی اډو بنه چې بصیرت او بصارت دواړي. د دیرو کو خلاصہ لجام القوت والضعف فی قبضة الله تعالی دا واګه د قوت او د کمزور غولو دا د الله په قبضه قدرت کې. فیقوی الجماعت الضعیفه پس قوی کی جماعت ضعیفہ مطیعہ ویذهب الجماعت القویة المخالفه او کم جماعت کی هغه عاصی مخالفی قوی جماعت بئی اللہ تعالی کمزوری کنو. فیراد اللہ تعالی قوا ضعیف و ضعف قوی چې خدای اراده ولري نو ضعیف ورته قوی کې قوی ورته ضعیف کې حاکم ورته محکوم کې محکوم ورته حاکم. والتذکیر بما بعد الموت او پند فما بعد الموت سرا و جامعیت القرآن او بیان د جامعیت د قرآن دی چې قرآن جامع کتاب دی. بیان مفسوخ الفطرت چې کوم خلق او فطرت کې مسخ راغله دی دا غیم بیان کینو. الله الذي خلقكم من ضعف پاگے چا چې پیدا کړی د کمزورای نه د مای مهین نه بیا چې کوم نینو علاقه شو بیا مزغه شو بیا جنین شو بیا بدن جو چې بیا روح اچول شو بیا چې پیدا شو مر کوټه غریب کې ناشته نشي ملا کې دومره طاقت نه مورته شاته کله بالغ کی دي بیا ګرځې دیم نشي نو ول ترکان باندې گاډه ولا جوړ کی پاغه باندې لاچي چل زده کی دتلو. دا پخوانی د پښتو دا خبره دی کې به مو عبرت نصیحت ورو ته به پاپل پلوالا پل په دن کا چا واخلا پل په دن کا چا دا مطلب چې د وخت ور کوټال نو ته دن کا چې د موس چل ورته خي پوه مطلب باندې بیا ورو د کې طاقت پیدا شي بیا ځوان شي بیا وې د ازمه کما ټینګ کړي اسمان ما ټینګ کړي بری تاوی هم جو مندی غری نه کہ دنیا کے ما خزیمہ بل سوک نشتا دا ما پشان بیا گرزی پد ضعف نہ قوت شباب والور کی زوانی والور کی ثم بعد قوت ضعفا بیا دانا پد بیا بوډا شي غریب سترګې کار نه کوي وګونه کار نه کوي لاس کار نه کوي خپې کار نه کوي
ارذل عمر ته واپس شي لکه بعد علم شیعه وشیبا او پیری یخلق ما یشاء پیدا کی هغه اراده او علم القدیر الله صاحب د علم او صاحب د قدرت عام قاریان دا ضعفین وی په دوات سره او د حق په قرات کې دا زمانہ ويوم تقوم الساعه الله علیم دے قدیر دے ار چودری کی قیامت یقسم جنوات بسو غیر ساعه قسم المجرمان من دے غیر دے ساعتنا دم راحول د محشر دے چا بلا مدد برزخ بیو ساعت کذالک کانوا یفکون دان دی اڑول شي د حق قال اوت العلم وای باغ کسان تور کې علم چا ملائک دی انبیاء علیهم السلام دی والایمان او ایمان لقد لبستم فی کتاب الله الى یوم البعث تاکي سره تاسو درنګ کې په کتاب هی ما كتبوا فی علمه چې کوم الله مغلقلی دی په صاحب علم خپل کې الى یوم البعث تر ورځ د بعد تاسو کافی زمانہ برزخ کې تیرا کړی دا چا سل کالا چا زر کالا چا 2000 کالا فعلم البعث دا روز د بعث ولکنکم کنتم لا تعلم تاسو پویدل نه چې موږ دې کې څومره وخت تیر کړی فیوم ذلت فن ظلموا معذرتهم پر دفن اور کې ظالمانی معذرت کدی عذر پیش کی نه کیږي ولا مستعتبون نو طلب کو د دین رجوع چې دنیا ته واپس شي بیان یې کملو کی او صلی الله د قران پاک حال بیانی ولقد ضربنا للناس في هذا القران من كل مثل تاکي سره بیان کړی دی ما خلق د پارا په دې قران کې د هر قسم مثال مادات له ضرورتون کم ته ضرورت راغله نیتم بیااتن ضرورتو کې په معجزې سره په علامی سره ليقولن الذين كفروا خامخوي باغ کسان چې کافران دي ليقولن الذين كفروا ان انتم الا مبتلون نه مگر باطل یې په باطل باندې ایت نسبت ته بطلان کی قد الله على قلوب لا يعلمون ارمه پورا کسان چې نه پويږي فاصبر صبر کوا ان وعد الله حق وعد الله حق دا چې الله بستا امداد کوي ولا استغفرنك لا يقنون باید په خفت تیری کی تعالی را هغه کسان چې یقین نه لري تاغي تداسي غوسه کیږي مکنه وی تفسیر جلالین کې دلته دا ذکر کړی دي چې دلته کې دال یقولون د اصل کې لا یقولون نو بیا چې کم دین وغا یونن حذف شو التقار علی نو وو حذف شو زما بات شو دلته زمانه دا خود مفرد صيغه ده ليقولن الذين كفروا دا سبقیت د قلم دی وی کنه دابل سورتو شروع کیږي دې ته سورہ لقمان وای د کدی کې د لقمان حکیم سیب دیو دانا دا غ ذکر ده پدی ټول سورت پدی نوم اونامول شو دا سورت یو دیر شم سورت ته په اعتبار د جمع و 500 د په اعتبار د نزول او سورہ صافات نرستو نازل شوی د دې صورت ما قبل سره دا ربط مناسبت ته چې مخکې بیانو د عدم استفادی د منکرینو د خدای د کتاب نه او دلته بیان د استفادی د مصدقینو د خدای د کتاب نه نو ربط التضاد شو او پدې کې بعد منکرینو ذکر کینو د دې صورت موضوع المستفیدون من هذا الكتاب المحسنون مستفیدون د دې کتاب نه محسنون دي للمسیئون مسیئون ندی ونر من القواش ورحمة المئة لا يزدوان الا خسارة د دې رمبنیرو کو خلاصہ الهداية والرحمة والاستفادة من هذا الكتاب يحصل للمخلصين المطيعين
کہ ہدایت تے کہ رحمت تے کہ استفادت دا قرآن نا حاصل دا مخلصین و متعین دا پارا للمسیئین دا مسین دا پارا دان دے العاسین بیان دا شان دا قرآن دے اور تذکیر دے بما بعد الموت اور دلائل توحید دی پر صورت دا انعاماتو کی بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم تلک آیات الکتاب الحکیم دا آیاتون دی دا کتاب حکیم دا سی کتاب چی دا حکمتون ڈک کتاب دے آن کتاب زند قرآنی حکیم حکمت اولا ازالستو قدیم ہدم و رحمت للمحسنین حال چی دا ہدایت تے اور رحمت تے دا محسنین دا پارا مسیئین دا پارا لے الظالمین الا خسارا دا صفت مادحہ دے دا محسنینو الذین یقیمون الصلاة اغا محسنین چو دیمون لرا پخپل اوقاتو کے ویوتون الزکاة و زکاة ورکی وهم بالآخرت هم یوقنون و دی پاخرت بانی یقین لریم اولئک علی ھدی من ربهم دا داغی انجام شو دا نفع عاجل شو دا پہ ہدایت دی ربنا دا عاجل نفع شو اولئک هم المفلحون دی فائزون ناجون دی دا نفع عاجل شو دوڑا نفع حاصل کی عاجلہ او عاجلہ کنا ومن ننسی میس اللہ والحدیث دا غا منکرین ذکر کی دا خو مستفیدین شو بعد خلقون آغا سوک دی چوالی اللہ و خبری دروغ و قصے لیدل عن سبیل اللہ کہ دے گمراہ کی خلق دلار خوینا بغیر علمین بید علمنا واتاہدوا انہی لار لرا او دس حق لار دا اللہ لر حضوا پٹوکو سر محضوان بہا اولئک العذاب مہین عجم وطن تا براغے کلو تا درست اس فندیار کسی پہ دروغ یوڑلی خلق تا بیانولی اساطیر ولین بیانی زومدر تا بیانو اولئک لهم عذاب مہین عذاب دس پکون کے وَإِذَا تُتْلَىٰ عَلَيْهِمْ عَلَيْهِ آیاتنا ان سے بی آیاتنا زمان واللہ مستقبرن اگدی تکبر کون کے کأن لم یسمعها لکچیا دوری دلی نہیں دوری دلی پشاند نوری دوئی کان فی اذنیہ وقرا اذنیہ وقرا دب غنو کے ثقل دے گویا کون دے گویا فبشرہ بعذاب علیم دل خبر ورکا اخبر ہو عذاب دردناک سرا داغی بالمقابل ان آمنوا عملوا الصالحات خلق چغی مومنان دی عمل کی دے صالحاتو لهم جنات النعیم دی لجنتون بید نعمتونو خالد ہمیشہ بی بدی کے وعد اللہ وعدک دخفلا او حق ذالک حقا ثابت اولو سلام والعزیز الحکیم اللہ صاحب دا عزت او دا حکمت خلق السماوات بغیر عمد ترونہا پیدا کی دی اسماننا بغیر دستننا چتا سوی نیغی لرام دا مطلب نہ دے چستنشتے خطا سوی نینا دل تنفی دا مطلق دا سالب تقاضا دا وجود دا موضوع کی بے اللہ عمد اصلا بالکل شتا دینا سوگ لاداوی چستن شتے خطا غصد قدرت اللہ تعالی اقامت دا اللہ قدرت دا خدا قدرت و تو پستر گو نوینی آثار بیوینی کنا دغا دینو وَأَلْقَى فِي الْأَرْضِ وردولی پدمکہ کے رواس جبال راسیات مضبوط غرونا کوستان آقی طور سے فلک بوس غرونا دی پوش مطلب بانے آیو تب کہ اسمانی موڑ وی دول زر فٹ اوچت منگ پہ کتللو بس جو ڈاکسن بانے وور شوروش بانٹ سے وور ڈکش بس بیا چے دینو غٹ غٹ بہت اشاہ تکی خود بادشاہ خان دے خدای بخی غرا سرو او خب پالواد ای بہت اشاہ تاڑم شو بس دے ٹنگے دے بس ٹرکون والا رال لئی تدا چینو نے چولیوں دی ویلکہ جندم پکاری نو اڑان دے لڑ نشی منگا یو میل مزل پہ یو گھنٹہ کے اوکا مجبوران بیا واپس شو بس اگا دغا چکم دے قضا خیلا التے ہوتل کے بیاش پوکا ای تم ٹیلیفونو کے جو بس منگ نشو درت لے لار خرابا نا خاجی
نو دا غرونه فلک بوس جبال راسیات لئلا تمید بکم چې تاسو باندې حرکت نکی د ازمکا او بو کې چزمکه خړقی وبس فیها من کل دابتن خورکړی دا پدیز مکه کې د هر قسم دوابونه 2 پایا 4 پایا 1000 پا بے پا وانزلنا من السماء ماء دے زنج تدی 1000 پا ہوئی پیچانه دي شمارلی زر خو بنی خدا کینی د کثرت نه دي چې د زنج خپې ډیری نه کی ما د اسمان نو په شکل د باران فانبتنا فيها من كل زوج کریم ما ذکر پدې کې د هر صنف نه کریم حسن خیستا هذا خلق الله دا خدا الله مخلوق شو فارونی ماذا خلق من دونه او خیمات س پیدا کی جائے کہ ما سوا د الله نے معبودان باطل ایسے کہ پیدا کرے یوم چ پہ یوما سے پیدا کرے بل الظالم فی ضلال مبین بلکہ ظالمان پر گمراہ ظاہر کی دا دویم رکو شروع کیگی د سورہ لقمان د دی رکو مکہ سرا دا ربط مناسبت تے کان فی ما قبل بیان عامت المحسنین اونا بیان محسنین خاصن مکہ بیان دا عام محسنینو دا مستفیدینو اور دلتا بیان دا محسنین خاص دے چھ لقمان حکیم سے دے وَإِذَنْ كَانُ مَا قَبْلُ بَعْدَ دَلَائِلِ التَّوْحِيدِ مخ کے بیانو دا بعد دلائل التوحید دلتا بیان دا مذمت تا شرک دے بِأَنَّهُ ظُلْمٌ عَظِيمٌ دا شرک چکم دے دا دیر لوی ظلم دے کنے دا دیرو کو خلاصہ بیان عاقل عامل حکیم بیان دے عاقل دے دا عامل دے دا حکیم دے و بیان طرز عملی ہی اور بیان طرز عمل دے عامل حکیم دے وَأَنَّ مَنْ عَمِلَ بِكِتَابِ اللَّهِ يَكُونُ شَانُهُ هَكَذَا اور چسوک د خدای په کتاب عمل کی نو دا شان بدغسی لکه لقمان حکیم سے ابو اخلاق و بیان واج لقمان حکیم لابنه د لقمان حکیم سے ابو نصیحت د زوی د پارا او حقت کے ټول پارا واز دے و بیان حقوق الوالدین او بیان د حقوق د والدین دے و بندارت اطاعتهما بیان د دائری دے اطاعت د والدین دے ترکمی پورا د والدین حکم منی په جایزو کې ناجایزو کې نه وإحسان تقلید الحق او اشاعت تقلید حق والتذکیر بما بعد الموت او تذکیر دے په ما بعد الموت سرا والترغیب الى تبلیغ الحق والصبر ترغیب دے تبلیغ د حق تا او صبر تا والترهیب عن التکبر والاختیال او ير ور کول دي د تکبرنا او د اختیالنا چې خیال ور رواني وت الى الاقتصاد او ترغیب د اقتصاد میانه روایت په هر کار کې اقتصاد پکار دي او بیان احاطه د علم د الله تعالی وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ لقد آتینا لقمان الحکمتا ولقد آتینا لقمان الحکمتا تین ما ورکڑو لقمان حکیم سے ابتا حکمت سدے الفضل والعلم فی الدین ما دل ورکڑو فضل فهم پا دین کی او دیانت والاصابت فی القول والفعل اصابت پا قول کی او پا فعل کی دا حکمت دول ضرباب دا حکمت د لقمان حکیم سے ابن منقول دی د خلق په محاوراتو کې په گفتگو کې داخل دي زوی ته سو نصیحتونه کړی دي یو نصیحت دا یا بنیا ان القلوب مزارع وچیا دړو مثال لپټو دی فدرا فی عتیب الکلام او کر په کې خبر اونو لا او شند پکې فإن لم يمت كل يمت بعضها کټول پټی ضرورون کې څه خو بو کې کنه ځنی پټی روغ نو زرغونه بو کې ځړنو خبي قبول به کې دو یا بنیا
مجالس العلماء سماع کلام الحکماء لازم نیسا مجلسون دا عالمانو او سماع دا کلام دا حکماء دا دین دا خیارانو خبری وورا فین تحل قلب المیت ما الواب الارض المیت دا مرد دا سی جم دی کئی لکه باران چو امرز مکا جم دی کی دا سی دی سرر جم دی کی دا داغ نصیحتو ندی اوے لقمان حکیم سے زوی خپلتا دا وی ما لقمان حکیم سے تور کرو حکمتو چې شکر باسه د الله څوک شکر باسي شکر د ځان د پاره باسي که څوک نه شکرې نو وبال پد ده خدای غنی او حمید ده وإذ قال لقمان لابنه اخذات لقمان ذي خپل تویل ويعظه دو تواز کو نصیحت ورته کو یا بني لا تشرك بالله اے بچیا شریک م پیدا کوا الله سره تصید پارد شفقت ته ان الشرك لظلم عظیم شر ډیر لوی ګناه دی ډیر لوی ظلم دی هر ګناه ظلم دی خو ظلم دون ظلم شرک دون شرک کفر دون کفر امام بخاری کا باب دای ہے وصينا الانسان بوالديه وصيت ما انسان ته د مور پلار سره د صد احسان ان يحسن بهما کې احسان دي سره وکا دا ولي حملت امه وهنا على وهن حمل کې دي لره مور ددو یو مشقت په بل مشقت یو مشقت د حمل دی بل مشقت د وزن دی یو مشقت د وده بل مشقت د ارضاء دی د مور خو یو مشقت نه دی وفصالو فی عامین جدا کول په 2 کالو کې مستحق دی جدا کول وګرځي انشکر لی ولوالدیک موت دا ویلو انسان تا چې شکر وباسه د باندې پاره او د والدین پاره د والدین شکر د خپل شکر سره یو ځای کړ ما کې دا شکر د واسطه د منعم دام ضروری دی دا مور پلار دا د الله د شکر یو واسطه د یو ذریعہ ده الی المصیر ما ترا ګرځي دل دی رجوع ما ترا وان جادا داغه تهدید او اندازه ذکر کړي کتا ندی کوشش کی اعلان تو سے کبھی ما تر شریک پیدا کا فی مالے سلک بھی علم چاہے طالب علم نہیں فلا تطعهما ندی اطاعت مکوا وصاحبهما فی الدنیا معروفا مصاحبت دی سر په دنیا کې په طریقې معروف طرح خجن و سر تیروا بیزتی مکوا کوګي ډوډۍ ور کوا ک جامې ني جامه ولا اخلا ک ناجوډه علاج ولا کوا خداغي بنارو کې به اطاعت نه کوي وتبي سبيلا وې تر دې کا کافر پلان مخله په جنگ کې راغې دې دې په گزار نه کوي بل څوک به پیو کی خو کبه دې گزار کوي نو دې باغ باندې گزار کی خود ځان د بچاو اراده وکي داغه د قتل اراده باندې کوي وتبي سبيل من انابدا تقلید د په حق کې تابع انابت هغه لار راځي چې انابت ما ته موجودي دغه امام مجتهدین چې کومو ای کہ انابت اللہ موجود ہو ثم الی مرجعکم بیاما تستاسو واپسیدا فورما کنتم تعملون خبر درکم باج تاسو کم عمل کو یا بنیا اے زما بچیا انها داخلت سیئہ ان تکم مثقال حبۃ کوي پاندازه دیو دانی من خردلین دورینا فتكن في صخرتين دیوی په او غټه کې لاندې غټي او فسا پاسمانونو کی او فر بیا مکه کی یات به الله به پیرات کی خدای به کار کی خدای علیم دی خبیر دی ان الله لطیف خبیر الله صاحب د لطف دی او خبیر خبردار دی یا بنیا اے بچیا اقم الصلاة ادر و منذ وامر امرک بالمعروف پا معروف سر پا خو امر عن المنکر منع دا منکر تبلیغ دوی سیدی امر بالمعروف دینا ہے دا منکر ندن واصبر علی ما اصابک سب چاہتا کم رسی مصیبت ان ذالک من عزم الامور دا دا معلومات امور کے بیبانی قص کو لشیم ولا تسائر خدک للناس ممائل کوا رخصار پل مخبر خلال متکبرانا قتل مکوا ولا تمشي في الارض مرحا لما کو پد مکه کې د مستای د خویلا
چې زلاله موضوع کې طرف پس اراده ان الله لا يحب كل مختال فخور بشک الله نو خیال خیال اور متکبر فخر کون کی وقصد فی مشکا درمیان پتلوخ پل کی منډه وها او د مېګ په شانوم مزا برابر رفتار کوا وغدد من صوتک او قطک आवाज پل ان انکر الاصوات لصوت الحمیر بیشک ناکار پاوازونو کی आवाज د خرو ده کنا حمیر جمع د حمار دا د خر ډیر ناکار आवाज ده اول کې چې دینو پوچت توچت لګیای بیا ورو سینه کې خطا کوي دواړه आवाजونه بد دي کیږي د سوره لقمان نا مخ کے بیان د توحید و ابطال د شرکو دلتوم بیان دے د توحید او ابطال د شرک دے مخ کے بیان د تقلید حق او دلت بیان دے د تقلید باطل د دیرو کو خلاصہ التذکیر بآلاء اللہ تعالی پنور کول دی دا اللہ پا انعاماتو بأن من یکون محسنا بالاحسانات المذکورت اگر سوک چی محسنی پا احسانات مذکورو سرا فعدم التعمیل حکمی لیس شان العقلاء دا حکم نمانل دا عقل مندانو کار ندے و بیان التقلید الباطل او بیان تقلید باطل دے والتذکیر بما بعد الموت او پنور کولی پا ما بعد الموت سرا وحتعلمی تعالی ادو خدای د علم د حاتی بیانی والتذکیر بآلاء اللہ او پنور کولی د اللہ پا انعاماتو و بیان شان استغناء اللہ تعالی عن عبادت الناس بیان د شان د استغناء د اللہ د خلق د عبادتنا و بیان قدرت اللہ الباہرہ او د اللہ د قدرت باہرہ د قدرت غالبہ دا غی بیان دی علم ترو یا تاسو نگو رہے ان اللہ سخر لکم ما فی السماوات و ما فی الارض لام تا اجت منو کی بزمکو کی دی پل پل کار در لکی دس پومیتی دا رنا در کی رنگ علیل ور کی نور دل گرمی در کی لام دسی نو وچی فصل پک کی واسب علیکم جامع ظاہرتوں باطنہ تاسو باندې پورا کوي نعمتونه ظاهر او باطن ظاهر تشهید اعضاء دا لاسونه دواړه برابر یو ګدولو بابتکاری د یو پلانډا بل وګدا یو وګلوې بل ورکوټه ټولو کې توازن دی باقاعده کچته او سرګوړی عارض په جراغلی بیمارې په جراغلی او باطن اندامونه هم دي دا ظاهر تشهید اعضاء دا باطن معرفت د قلب ومن الناس بعض د خلقنا من یجادل فی اللہ اگر سوک مجادلے کی پشان دا اللہ کی بغیر علمی بید علمنا و بید ہدایتنا بید نہ نقلی دلیل نہ عقلی دلیل نہ وحی دلیل ایسو سر نشتا بید کچار رائیں ورکون کی وَإِذَا قِيلَ مُتِّمَ أَنزَلَ اللَّهُ ادھی طویل تابعی اچنات کے اللہ پاک قالو جو بل نتبع ما اجنا علی عباءنا من تابعداری کو چمونگ دل پلرون اخپل دا تقلید باطل شد یتبعونہم ادی بے تابعداری کی ولو کان الشیطان یدعو الی عذاب السعیر اگر کبھی شیطان چی دی لبلی عذاب داغا اور سزون کی تا منمجو الاللہ اگر سوک چی اس پاری ذات پل اللہ تا من دی احسان کون کے معاہد بھی فقد استمسک بالعروۃ الوثقی دمگرو لے فاغاق عقد محکم بانی پطرف اوسق بانی کر والعاقبۃ الامور خدای ته د انجام د ټول امور من کفراتن کا کفر ہو تسلو کی نبی سامتا سو کفر کی نعم جی تعالی کفر دو پدی مخپکی الینا مرجو ما دی رجودا فننبئهم بما خبر باج عمل کو علیم ذات اللہ علم دے پرانو شنو مانی متم قلیلا دل مر کو لگا ثم نطرهم الى عذاب غلیظ بیا بدی مجبور کو عذاب سخت ولئن سألتم من خلق السماوات والارض داغا الزامی دلیل دے پہ اعتراف الخصم سوار کے چاپے اسمان نظم کی لیقولن اللہ اچھا لیقولون نو
دی بوئی خامخا اللہ پیدا کرے. قل الحمدللہ سنا اللہ پہ اتمام حجت سر پدی بانی بس ہم لا علمون اسی نے پوئی گی نا. للہ ما فی السماوات والارض جميع پاسمانوں پر خلقن خلقن عبیدن ان الغنی الحمید اللہ غنی دے دا مخلوق عبادت نہ سہلش پادل کی. ولأن ما فی الارض سن اقلام پشرط دی کہ اگر بدمک دو قلمون چٹول. والبحر یمد من بعد سبعۃ ابحر اور دریاب چ دے دل سیاہیو گردی دینا پس وہ دریاب نور. ما نفذت کلمات اللہ خدے کلمی غیر متناہی دی اور دا ونی دریابونا دا طول متناہی دی. ان اللہ عزیز حکیم اللہ صاحب دا عزت اور دا حکمت. ما خل ولا الا کنفس واحدۃ دا بیان دا قدرت کامل دا اللہ نے نہ دے پیدا کول ستاسو او نباز دا پشان دیونر چوئی کن بس شی بنو. ان سمیع بصیر اللہ گینا نار بینا دے پاہوال خلق مانی. نور دلائل توحید ذکر کی. الم تر تنگو اے مخاطبہ ان یولج اللیل فی النہار داخلی شپا پر روز کے وإن يعرف الليل اور پشپوک دی روز لنڈی عکس کی. وسخر الشمس والقمر مسکی نورس پوک میں پخپل کار روان دی. کل یجری الی اجل مسمى ہر جاری کی تر نیٹے مقرر پوری. وان اللہ بما تعملون خبیر اللہ پہ تعمل کو خبردار ہے. فیجازیکم ظالم ان اللہ الحق بدے چا اللہ حق دے ادون بالدین الباطل کم بلی ما سوا اللہ دا باطل دے. ان اللہ هو العلی الکبیر اللہ صاحب دا علو دے کبیر صاحب دا کبریا دے. سلورم رکو شروع کی گی دا سورہ لقمان نا مخ دلائل تے بصورت دے انعاماتو کے دلتم دلائل دی دا توحید بصورت دے انعاماتو. دا دی سلورم رکو خلاصہ عدم اطاعت حکم محسن بالاحسانات المذکورۃ لیس بشان عاقل. نمنل دا حکم دا محسن دا دی احسانات مذکورو دا دل ذکر کی گی دا دا عقل من شان نہ دے. عقل من شان دا دے الانسان عبد الاحسان انسان خود احسان بندئی دا احسان تابعی کنا. اور کفران انسان الکفور اور بیان دا کفران دے انسانی کفور دے. واہمیت التقوی اور بیان دا اہمیت تقوی دی. فنا الدنیا بیان دا فنا دا دنیا دے. والتذکیر بما بعد الموت پند پما بعد الموت سرا بین حول المحشر اور بیان دے بد محشر دے. ان اقسام الناس بیان دا اقسام دا خلق دے. و بیان مفاتیح الغیب اور بیان دا مفاتیح دا بیان نا خمسن چی دا پینزو مفاتیح الغیب دی دا دی رکو خلاصہ دا. علم ترنگر مخاطبہ ان الفلک تجری فی البحر بنعمت اللہ بے شک جاری کی گی پا دریاب کی پا نعمت دا اللہ سرا. لیوریکم من آیتاتو علامیر معمولی کی ٹو غرد اور ڈبی گی کشتے تحرد دمرا سامان نہ ڈبی گی سورلو سا نہ ڈبی گی. ان فی ذالک الآیات لکل صبار شکور یہ قدیم مذکور کے علامیری دا پار دا قدرت دالا دا ہر صبر کو ان کی شکر گزار دا پارا فیدہ پیغی علی. ویغچہ موجم من ازکت زلالی کل دیبانی ہاتھو کی چپی پشاند سایو کل جبال تزللو دعو اللہ منزل الدین دی بلی اللہ اختار کو اللہ دا پار دا دین کے خدا دا بیڑا پار کے. لما نجو من البر ارکل چدا خلاص کی وہ چتا من مامی نبی دائے کرما ابن ابی جہل دیم کشتے کے راغلے ہو دغا سے گرداب راغے اور بیا دے چو او تو بس بیا مومن چی ایمان روڑن مخلص بیا وَإِذْ بِآيَاتِنَا إِلَّا كُلُّ خَطَّارٍ كَفُورٍ انکار کے اتون دما بانی مگر ہر غدار تگمار کفور نا شکرا. یعنی ربکم اے خلقو اویری گئے درق پلنا وخشو یومن اوری گئے دا عذاب دا غردنا لا یجزی والد عن ولده جزان چور کولے والد دا ولدنا بغیر دے زندہ اللہ نا ولا مولود جاز عن والدی شیئا نیو مولود جاور کون کی دا والد نسشے. ان وعد اللہ حق وعد اللہ حق دا فلا تغرنکم الحیات الدنیا تو دوکہ نظر کی حیات دنیا ولا یغرنکم باللہ الغرور تا دوکہ درنے کی پا اللہ بانی شیطان دوکہ ورکا ان کے. اس مغیبات خمسہ ذکر کی. ان المعصاہ
اللہ سر علم دا قیامت تے وینزل الغیث نالی باران دا بنی سبا باران کی کرنے کی کدا دی ہوئی اگر منکلا کا خبر نکو اسیاوان رطوبت نہ معلوم چے امکان سے جو باران شي وعلم ما فی الارحام دا چا پارحامو کی مذکر دے مؤنث دے پورا دے نا پورا دے ما تی نفس ما اور دا کپا 100 معلومی دا آلات تی آج نہ پوئے گی نفس سب کسب کے سبادا چاہتے ہیں ارادے جدا سے دے دے کسب پتہ نہ لگی ما ندر نفسم بی ان تموت نہ اس نفس پا کم از بکا بمرم ان اللہ علیم خبیر بے شک اللہ علیم دے اور خبیر خبردار دے دابل سے سورت السجدہ وئی لیکن دا سجدے ذکر آگلے دے دو دیر سم سورت پہ اعتبار دے جب میں 15 یا پہ اعتبار دے نزول سورہ مؤمنون نرس نازل شوئے مکی سورت سابقہ کے ذکر دا مقطعات حروف الف لام میم دلتم الف لام میم دے اگر فاتحہ کے ذکر دا قرآن پاک ہو دلتم ذکر دا قرآن پاک دے باقی توحید اور رسالت و معاد دا خو مضامین مشترکہ دینو دا دی صورت موضوع ادعو تیرا کتاب اللہ تعالی و بیان شان القرآن الکریم دعوت دا کتاب اللہ تعالی اور بیان دا شان دا قرآن کریم دے دا دیرو کو خلاصہ اطاعت المحسن بعد الاحسانات شان العاقل کم ذات کی محسن پدی احسانات مذکرو سر دے دا دے اطاعت شان دا عاقل دے وأن القادر المطلق الذي خلق من التراب بالتغييرات المختلفة انسانا کم ذات قادر دے مطلق پیدا کی دی دا خورنا تغیرات مختلفوں سر انسان ذا سمن و بصرن چه صاحب دا سمع دا بصر دے و فؤادن الیسانو ان رب تربیت روحانیتا دا شاندان دے بروحانی تربیتم کئی کما ربا تربیت الجسمانیہ لکا تربیت دا جسمانی کئی دا روحانیم کو لے شروع اور بیان دا حقانیت دا قرآن کریم دے اور دلائل و توحید دے اور تذکیر دے بما بعد الموت اور بیان دے انکار دا منکرین دا باس بعد الموت نا اب اقامت دا حجت دے پدوی بانی بسم اللہ الرحمن الرحیم الف لام میم تنزیل الکتاب لا ریب فیہ دا کتاب منزل دے شک شبہ پدی کن دا اللہ رتا من رب العالمین دا جانب دا رب العالمین ندی ام یقول افترا آیا دوی داوی چھ دے زانے جوڑ کر دے بل والحق زانا ندے دا حق کتاب دے اسمانی میری جانب دا رب سانا دے تنذر قوما یرو کہ قوم تا ما اتاهم من نذیرن نیت نذیر اور من قبل کا پخواستانا عربو کے داستان مخی نذیر نور آگلے لعلم یهتدون دیدو پا دی ہدایت بمون اللہ علی خلق السماوات والارض نور دلائل توحید ذکر کئی پاک رب غزات تے پھر اسمانون امزکے ما بینہما ماوی کائنات تی فی ستت ایامن پا مقدار دش پا گردو کے پا علم الہی کے ثم استوار بے استیلاو کا پا عرش بانی ما لهم من دونہی من ولین نہ دی لرا دوست ماتوا دا اللہ نا ولا شفیع نشوا بغیر اذنہی بے دے زند اللہ تعالیٰ نا افلا تذکرون تاسو پن ناخلے فلا تذکرون پن نالے والے یدبر الامر تدبیر کے دا امر من السماء الارض آسمان تنمر طول نظام و تدبیر دا اللہ لے ثم یارجو الیہ بیاخیجی اغلاتا نی مقام تے و مخاص مقام تا فی امن چاسیت المنتہا دا فی امن پدا کان مقدارو الف دے مقدار زر کالا چارو دا قیامت تا مما تعدون این چی تاسو کمشمیر ہے ذالک عالم الغیب دا مذکور عالم دا پڑو دا خارو دا کل مغیباتو دا کل مشاہداتو العزیز الرحیم صاحب دا عزت او دا رحم دے الذي اغازی دا رحیم احسن کل شیئن دا خستکر ہر شیئ خلقہو پیدا کر دے بدا خلق الانسان من تین اور سو دا پیدائش دے انسان من تین دا خٹنا ابتدا دا خٹنا اول خوروا بیا خٹا شو سو نسو من سلالتن بیان دا خلاصینا چاگا نطفہ دا
مما مهین دو بو کمزورونه ثم سواه بیا دې برابر کې اندامونه ده نفی می روحی دې کې پکړې روح پل وجعلکم السمع والابصار والافئده التفات تر بیا د غیبت دا خطاب تا اگر دولی دي قوت د سمع والابصار او سترګي والافئ اړونه قلیلا ما تشکرون ډېر لږ تا شکر ادا کوئ وقالو دا انکار د ممکن د باز الموت نه وای منکرین اذا دللنا فی الارض کله من رخ شو پدمکه کې خاور شو ان لفی خلق جدید من به پنوې پیدائش کیو بل هم بلقاء ربهم کافرون بل په لقاء در باندې کفر کوونکي دي قل تورته وایا يتوفاكم ملك الموت الذي وكل بكم تعالى ملك الموت اچو مخارفه پتا سو مانی ثم الى ربكم ترجعون بیا برب تاسو واپس کول شي فیجازیکم دا دمر کو شروع کیږي د سوره سجده نه د دیرو کو ما قبل سره داروت مناسبت ته من کې مخک انکار د منکرینو د باز الموت نه دلته بیان د ندامت د دی دے پاغرض باندې چې دې ته ندامت نه فنور کوي د دیرو کو خلاصہ بیان سلوک الالهی المستفیدین من الكتاب وعدم المستفیدین عنه چې کوم مستفیدین یې سره د خدای سلوک بسنګي چې کوم ندي ای سره بسنګ سلوک او من عاقبتهما او ندامت د منکرینو ده او سوال د رجوع د دنیا ته ليعملوا عمل غیر ما عملوا عمل کې عمل غیر دان چې عمل کړی دی اب واپس نشتا و من شان المستفیدین عن الكتاب بیان د شان د مستفیدینو د کتاب دی و بیان صفات الحمیدہ چې کوم د دې صفات حمیدہ دي دا غي ذکر کوي ولو ترى المناكسور رؤوسهم بشرط دې کتوینه کله بجمان کتكون کی سرونو لرا عند ربهم بنز ربانی یقولون دی وای ربنا ابصرنا رب من اولد ما انکرنا چې مونږ ته انکار کوو وسمعنا او چې مونږ اوریدلیو واورید مونږ تصدیق د رسول استادستانه فرجعنا مونږ واپس کا دنیا ته نعمل صالحا عمل کو صالح غیر د دې عملنا ان موقنون مونږ یقین لرون کې الله دانشتا ولو شئنا کېرادو لم الله ویل لآت کل نفس هدا اور هر نفس هدایت د دې نفس لكن حق القول مني ثابت تقول لأملأن جهنم من الجنة والناس اجمعين چې ډکوم به جهنم د پیران بني آدم ټولونه فذوقوا بما نسيتم لقاء يومكم هذا اوسکه پاتای کړو لقاء دروس تاسو چې دادا ان نسيناكم مانتا ما مردي رکلا پریم خود جهنم کې وذوقوا عذاب الخلد اوسکه عذاب د همیشوالی بما كنتم تعملون چې تاسو عمل کوئ ایمان لوړي پاتونه زما باندې چې دا پنور کوي شي په دې سي د کون کی د متعلق سره درب سره دي تکبر نه کوي کناري اړخونه د دي د خپل آرامګاهونو نه او بلی رغبل خائفین او طامعين مرزقهم ينفقون اجمار ورته ينفقون خرج کی د الله په لار کې فلا تعال نفس ما اخفي لهم من قرة اعين نه هیڅ نو اج پټ کړشه د پاد قرار د سترګونه د آخرت نعمتونه جزاء بما كانوا يعملون یعنی پاغا چې دي کوم عمل کوم من کان فاسقا هغه څوک چې مؤمنی هغه چا کې دی فاسق نکیږي لا استوون ندي برابر دا دوره اما الذين امنوا دا عدم استوا بیان دي هغه سان چې مؤمنان دي عمل صالحات عمل کوي کو فلهم جنات الموعد لجنة اقامت دي نزلا بما كانوا يعملون جد ملمستانه چې دي کوم عمل کو دا دي مهمانی ده